ملګرو درې داسې غلطیانې شته چې که تاسو یې کوئ ستاسو یوټیوب چینل به فریز شي. فریز یعنی ویوز به بند شي، 0 1 2 یا 5 ویوز به راځي. او که دا غلطي پرېږدي نو ورو ورو به ستاسو چینل ګرو شروع کړي. که اوس دا غلطي کوي نو پریشانه کېږه مه، یوازې یې وپېژنه او بند یې کړه، او که نه یې کوې بیا هم زده یې کړه تر څو راتلونکي کې ترې ځان وساتې. دواړو حالاتو کې ګټه ستاسو ده. لومړی غلطي بار بار ویډیو ډیلیټ کول او ری اپلوډ کول. کله چې نوی چینل جوړ شي هغه سمدستي نه چلیږي، عموما 2-3 میاشتې وخت غواړي. خو نوي یوټیوبران چې ویوز یې کم وي، مثلا 0 یا 2 ویوز، نو فکر کوي لکه ټیک ټاک چې وایي ویډیو ډیلیټ کړه او بیا یې اپلوډ کړه. نو هغوی ویډیو ډیلیټ کوي او لږ ایډیټ ورکوي او بیا یې اپلوډ کوي. یو یا 2 ځله دا کار ستونزه نه لري، خو که دا عادت شي هره ویډیو ډیلیټ کول، زړې ویډیوګانې ختمول او بیا اپلوډ کول، نو یوټیوب ته دا منفي سیګنل ورکوي او چینل ورو ورو فریز کیږي. دوهمه غلطي خپله ویډیو بار بار پلی کول. کله چې ویوز کم وي انسان خفه کیږي، بیا خپله ویډیو په خپل موبایل کې بیا پلی کوي تر څو ویوز زیات شي. یو یا 2 ځله پلی کول عادي خبره ده، او که تاسو خپله ویډیو 50 یا 100 ځله پلی کوئ یا د کورنۍ او ملګرو په موبایلونو کې هم دا کار کوئ، نو یوټیوب دا آرټیفیشل ویوز ګڼي. نتیجه ویډیو فریز کیږي او که دا کار تکرار شي ټول چینل هم کمزوری کوي. یوه مهمه خبره یاد وساتئ، په شروع کې کم ویوز بالکل نارمل دي. یوټیوب لومړی ستاسو کنسیسټنسي چیک کوي چې آیا منظم یاست که نه، لکه په رښتیني کاروبار کې چې په لومړیو میاشتو کې صبر او مهنت پکار وي. یوټیوب هم همداسې دی. درېیمه غلطي ویډیو هر ځای شیر کول. کله چې ویوز نه راځي موږ ویډیو واتساپ، فیسبوک او مختلفو ګروپونو کې شیر کوو، خو اکثره خلک ویډیو بشپړه نه ګوري. یوټیوب ته داسې ښکاري چې خلکو ستاسو ویډیو خوښه نه کړه، بیا ستاسو ایوریج ویو ډیوریشن کمیږي او دا د چینل لپاره ښه سیګنل نه ورکوي. ورو ورو چینل فریز کېدل شروع کوي. نو دلته تر ټولو مهم شی صبر او کنسیسټنسي ده. یاد ولره اوبه که یو ځل په زور پر کاڼي واچول شي اغیز نه کوي، او که همغه اوبه قطره قطره پرې ولویږي نو کاڼی هم سوری کوي. همداسې 10 ویډیوګانې په ورځ کې مه اپلوډ کوئ. هره ورځ یا منظم وخت کې یوه ویډیو اپلوډ کړئ او دوام ورکړئ، نتیجه به حتمي راځي. ملګرو د نن ویډیو تر دې ځایه که تاسو ته دا معلومات ګټور و نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ځکه موږ همداسې ګټورې ویډیوګانې درته راوړو. بیا به په راتلونکي ویډیو کې سره ګورو. تر هغې د خپل ځان خیال ساتئ.